یه مسافری دی روزی مشا وطن تراشه په نامه دی ناسته یما یا جانان خپل وطن تراشه نو کو خلک ډیر دی په ودان دی خپل کورونه سلامونه ملګرو نقیب یوسفزی یم د خپلې پاڼې روښانه ستورو نه په دغه امید ملګرو چې روغ جوړ به یې الله مو خوشحاله لره اسپ را سره هم دی ماما زوی دی پرتې مې په زړګي کې ارادې دي غټې غټې پرتې مې په زړګي کې ارادې دي غټې غټې خو سترګې د حالاتو راته سرې دي غټې غټې مننه او په دومره لږ ساعت کې یې راټولې کړمه څنګه په دومره لږ ساعت کې یې راټولې کړمه څنګه زما د دردېدلي ژوند قیسې دي غټې غټې مننه مزل چې د منزل په لار کوې نشي ظالمه مزل چې د منزل په لار کوې نشي ظالمه ترې خلاص ښیي که هر څومره د خپې دي غټې غټې او مننه حیران شوم د دې بعضو پښتنو پیغلو حیاته حیران شوم د دې بعضو پښتنو پیغلو حیاته توکړې له ځانه لوپټې دي غټې غټې مننه سینګار کوي زما مینې ته کله اوزګارېږي سینګار کوي زما مینې ته کله اوزګارېږي ساتلې په کور کې آینې دي غټې غټې مننه سینګار کوي زما مینې ته کله اوزګارېږي ساتلې په کور کې آینې دي غټې غټې او د ویرې نه څو غږ نه کړي تپوس نه کړي چې ولې پرتې په جنازګاه کې جنازې دي غټې غټې مننه او د خپلې مور دعا ترېنه ساتلی یم نقیبه د خپلې مور دعا ترېنه ساتلی یم نقیبه لیدلې مې ښه ډېرې حدیثې دي غټې غټې غزل چې درسته شپه را باندې روڼ شي په ضرور کې فرق نه وي خس په ما او په رنځور کې څوک چې خپل ضمیر ویښ نه ساتي یارانو کمزوري پیدا کېږي په شعور کې مننه هغه خوند رنګ سلامتې پاتې نشو چې کوم خوند رنګ و زمونږ په کلتور کې او د دنیا د ټولو چارو نه باغی شي بعضې خلک داسې ډوب شي په سرور کې مننه او خاکساري مې د پښتون وجود جامه ده ژوندون نه کړم په انا او په غرور کې او ملاقات د خپل اشنا مې خدای نصیب کړه نور د صبر طاقت نشته ما محجور کې او لږ مې پرېږده مزدورۍ ته د یار یاده تا لیدلي اخر څه دي ما مزدور کې مننه او خوشبویي د نازک وجود د داسې لکه ووړې چې سکروټې په بهور کې او چې زما په شانې ژوند کوي نقیبه تل به سوځي د احساس په تود تنور کې ټول ناول سلامونه چې چېرته مې الله مو آباد خوشحاله ساته امین او زه به ورته یو مسافرۍ یو ټپه دوه درې وکړم چې وطن زمانہ پاتې کېږي لکه مرغۍ په بوټو شپې ورته کومه یې مسافري دی روزي مشه وطن تراشه په نامه دی ناسته یما یا جانان خپل وطن تراشه نو کو خلک ډیر دی په ودان دی خپل کورونه نقیبه ټولو ته سلامونه الله مو خوشحاله آباد ساته د خپل ځان د خپل چاپېرچل خیال ساتئ چېرته چې الله مو ښاد او آباد لره ډېره مننه خوشحاله اوسئ ملګرو د الله په امان ټپې هم واورېدي غزلې هم واورېدي زما دا چینل د سره شیر کړئ سبسکرایب هم کړئ ظالمانو دا څه کوئ تاسو دا شومان نه لیده نه خیر دغه کوي چینل به سبسکرایب کړي
دا ډېره